بیا یا مثلا مشهور شهیدو درگاه کې کم شي شهیدو کې شپه راشي ویلې کېږي چې د شهزاده ګودړې د لاسو هغه هم مردار شوی و. بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو کتونکو، په تېر شوي ویډیو کې مو تاسو سره د شهیدو جنګ او د هغې پسې منظر بیان کړو چې په هغې کې ډېر زیات مسلمانان شهیدان شوي او تقریبا 800 مسلمانان داسې چې په شهیدو کې تدفین دي، چې په هغې کې ګودړۍ شهزاده، غازی بابا او داسې نور هم پکې راځي. راغلي وو د شهزاده ګودړۍ قبر ته چې شهزاده ګودړۍ څوک و. ګودړۍ شهزاده واضح معلومه نه ده چې دی د کوم ځای و، خو ویلې کېږي چې دی د ګودړو کلي افغانستان نه دی راغلي و، چې په شهیدو کې کله د مسلمانانو او د سکانو غزا و. هغې ته دی د واده ړومبنۍ یا دویمه شپه یادېږي چې دی د واده ړومبنۍ دویمه شپه پرېښوه او دی د شهیدو غزا ته راغلی. د پښتو په روایتونو کې شهزاده ګودړۍ په مختلف نومونو باندې یادېږي، چې په هغې کې پیرزاده، صاحبزاده، شهزاده او ګودړۍ هم دی ته ویلې کېږي. شهزاده ګودړۍ د اسلام یو مضبوط جنگجو و، چې هغه اسلام دپاره ډېر خدمتونه هم کړي او دی د سید احمد شهید بریلوي د لاسو بیت هم کړی و. دا وخت یې راسره ولاړ دی نیاز علي شاه ماما، چې دی ته هم د شهزاده ګودړۍ باره کې څه معلومات شته دي، هغې به هم راسره دی باره کې څه خبرې لږې شریکې. دا خبر چې تاسو وینئ، دا شهزاد ګیدړو ګیدړ چې ته د افغانستان علاقه و، هغه د شهیدو ته راغلو 1857 جنگی آزادی شهید دیده 1857 که دا راغله و دو پس بیا دلده که لی سکانو او دی مسلمانان چکم یو قضا شد، دا آغا دکی راغله و با دیز بانده شد شد و با دیز بانده دفن شد، آغا مقامی خلق و با دیز بانده شد شهزاد دید رو بانده من باورده مور دی پس گرزی دلده آغا کم پوزونی سوائی نیتا پوسون تا پوسون را رو تیم عدل لکه در بیا یا مثلا مشهور شهیدو درگاه که کم شي شهیدو که شپه راشي، دا خو داسې یو متل را درگاه چې کم هر چېرته چې شپه راشي خو بیا کم شي. دا هغه شهید دی او الله پاک دې ته ډېر لوی قوت تېر کړو، شهادت تېر کړو. دا تاسې جومات دا ټول هر څه وینئ، دا د مقامي ځمکې والا کور دې ته وقف کړی، هغه علاقه اوس بیا وقف کړل ځای مخکې وقف شوې ده په دې په وجه، برکات په وجه دا جومات نه پاتې. بل ویلې کېږي چې سردار یار محمد خان کله چې د جنگ نه تیښته وکړه مسلمانانو سره غداری وکړه، نو هغه ټیم کې شهزاده ګودړۍ خپل ملګریانو سره یو مورچه کابو نیسله او دی تر اخیر شهادت پورې دی ډیره مضبوطه مقابله کړې وه. او ویلې کېږي بوت سنگ کم چې رنجیت سنگ رالیږلی و شهیدو غزا ته، د سکانو د فوج مشر و، هغه هم دی ویلې کېږي چې د شهزاده ګودړۍ د لاسو هغه هم مردار شوی و، او ډېر سکان هم د دی د لاسو مرداران شوي، او اخیری کې دی هم شهادت په دې ځای باندې نصیب شو او دلته کې تدفین شو. بل د شهزاده ګودړۍ نه علاوه غازی بابا هم په شهیدو کې پروت دی، چې هغې باره کې ویلې کېږي چې غازی بابا سر د تنې نه جدا و او اجنګېدو، نو چا ورته وویل چې شهادت دې مبارک شه، نو هغه ځای کې شهید شو او هغه ځای کې دفن شو. او دې نه علاوه نور شهید بابا، غیبی بابا او داسې نور هم شهیدان په شهیدو کې پراته دي.